بیدا تحقیق ہوتا چکل انسان مخام خودشی آیا دی نقصان پیدا سرا اگر تحقیق ہوتا کچرتا انسان مخام خودشی دیدر میدا کلما یوبت بانے زور کئی امکانشتا چکلمی او میدی دو جنا دا انسان اپریشن کا ضرورت پیدا شیدہ ہو دیکھے دنم نقصانی دی بیدی تحقیق ہوتا آیا انسان جب کس خیار اخمان ہو دیکھی چلی کی سب پیدا نقصان دا اگر تحقیق تو رسو کم انسان چی بخیار خود کی گی ضرب بودا کی گنا کمزوری با بدن تنرازی صحت بہتا زی وجہ دا خود ری چکل انسان بخیار خودشی زڑے با بدن بانے بری چکل زڑے با بدن بانے بری طول بدن تا پریشر سرک ویر رسی گی بدن ترو تازوی نبن پریشر کے پاک راسی نشوگر کے پاک راسی نل بدن کمزوری راسی کافران اس پی کوئی گی مسلمانان ہوتا سوال لسکال مخی پیغمبر علیہ السلام فرمائی یو سنزان تحقیق کئی آغا دے سمندرو ڈاکٹر پو او دے ماہر اگوی ما دے سمندر پا علم کی دے پا تحقیق کی کتاب لکھا پیٹول عالم کتابوں نے مقتدر مطالعے میں کہا امادا سمر علمت ما سرو اغی علمت نور سرو چکم اپویا ما سرو اغی نور سرو کم مہارت ما سرو اغی نور سرو کم تجربہ ما سرو اغی نور سرو سو مجبور شم دی مسلمانانو دی کتاب قرآن کریم مطالعہ میں اکڑا قرآن کریم کی اللہ پاک دی چپو بیان کی اغی چپو بیان اغی سنزاد بیانی لیکن چا اللہ بیان کری پیغمبر علیہ السلام بیان کری ٹول دے چپو اکلیات دی ویدی کلیات دو بیمانا بنا بانے ما ٹول کتاب لکھا اگر دے پیغمبر علیہ السلام پاک کسی لکھی پیغمبر علیہ السلام آغا شخصتو چھ دے مکہ کے پیدا شوئے مدینہ منور کی جون دیر کرے مکہ کے سمندر نشتا مدینہ کے سمندر نشتا او پوہا علم سمندر دے علوم پاک وقتی نو دا پوہا پیغمبر علیہ السلام چھ اکڑا دے کم زین اکڑا معلوم داشوا چھ دا دے جانب دے اللہ تعالیٰ نا اگر کافر پدی تحقیق بانی ایمان رو مسلمانی بھی علماء دعوت انتحاد مبصراتو ابتداد عقلیاتو دا انتحاد عقلیاتو ابتداد واحدہ انسان چه علم لری دے نظر لری کل چه علم دے نظر ختم شی بیا علم دے عقل شروع کی کل چه عقل ختم شی بیا وحی شروع کی مدی مانا دا سے کل شی انسان بنگلے تو گوری دے بنگلے قوت دے بنگلے جوڑوارے دے بنگلے چسنگے جوڑا کری دے انسان بدے نظر بانے معلوم ہے آمادا چه دے بنگلے جوڑے دل عقلیات دور پر ذہن معلوم ہے کہ ذہن انتہا تو رسی گی علماء دعوی چی ابتدا دے وہی شروع کی ویادا چو قرآن کریم آہ کتاب دا چی دیتا دسنزان عقل نرسی دیتا ڈاکٹر عقل نرسی دیتا دے کمیو پوئی انجینر عقل نرسی ذکر دا دے خالق مالک کتاب دا یو بل ڈاکٹر دسو ڈاکٹر تحقیق کرے اہوئی دسپو فری دخلی جراسی مبارک ما کتاب لکھا طول علم کتابوں نے مطالعہ کرے علم پر کتابوں لکھی زمانہ تجربہ اجازیات نو زمانہ مہارت اجازیات نو بلکہ دائے سے خلو کتابوں نو چیز ہمارے تجربے نہ کم اما دا ہمارے پیغمبر علیہ السلام دے احادیث و مبارکو دسپی مطالعہ دسپی جھوٹی کو مطالعہ ماں مطالعہ کرا پیغمبر علیہ السلام فرمائی چکر بیولوف کی سپی اخلوف کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی اگر بخور بانی منزی دا سنزدان دا پو دا ڈاکٹر ہوئی وی ما دا خور واقع اسطلاح بیا میرے باٹری کی ٹسکرا ما تا معلومات شو چشمہ کے دے پاسا اسمان دلان دے وجود کے دے جراسیمو دی سپی دخلی دلارو یوازے خور دا دے سنزدان پا دیوانی عقلی تمام دور رسیگی دے بیاوی آیا دا علم دسپو بکم سے وقتی شروع شوئے دے تاریخ معلوم ہے چپلنگی تاریخ بانے دسپو علم دسپو ڈاکٹری دسپو ساتنا دسپو پالنا اب پیغمبر علیہ السلام وقتی نسپی ساتن نے پالنا اسم نوا راغدہ معلوم ہے چھ پیغمبر علیہ السلام دا تسلیمی کی ایمان لوگی
زما عزت مند پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام امام الانبیاء دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سردار د انبیاء دا ام دیو جن علماء دا وي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هر پیغمبر ته الله معجزه ورکړي نوح علیہ الصلوۃ والسلام معجزه کشتی وا کوم دا موسی علیہ الصلوۃ والسلام معجزه هغه امساوا مناطق یو قول کوي کوم چې جسم وي ختميږي نه کوم چې مثال په تور عقلیات کوم چې الفاظ دي هغه ختمېدل کیږي ختميږي هغه دا وي کوم چې ختمېدل کیو ختم نشو چې کوم ختمېدل کیو ختم نشو چې کوم نه ختمېدل کیو ختم شو هغه دا نوح علیہ السلام کې شته هغه کوم چې معجزه ختمه د موسی علیہ السلام معجزه هم نشته اما دا چې الفاظ ختميږي د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام معجزات تر قیامت پورې قرآن بوي هم نه وجه یو امریکایي ایمان راوړي هغه په قرآن باندې تحقیق کړی دا هغه دا ویلي وایي ما د قرآن په حق کې سوچ وکړ موږ یو کتاب ولیکو په لیکلو باندې ځان کثیر خرج کړو په ویونکي باندې خرج کړو چې کوم شاګردان یو هغه باندې خرج کو اما سره د دومره خرچو موږ د خپل د کتاب یو حافظ پیدا نه کړ او دا کتاب څومره لوی کتاب څومره هر کتاب نه ویونکي لپاره امتیاز د پیسو شته نه د ښودونکي لپاره او بیا هم د قرآن کریم په ګڼ تعداد سره حافظان دي زما عزت مندو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سید الانبیاء امام الانبیاء دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام رحمت دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام رحمت دا بدی باندې علماء دا وي چې آیا کافر تم رحمت دا که مسلمانانو تم رحمت دا علماء تحقیق دا کې مؤمنانو ته رحمت دا بعض علماء تحقیق دا کې مؤمنانو ته نه بلکې کافرانو تم رحمت دا علماء دا وي کافرانو ته رحمت دا وي مخکې قومونه کافران الله تبا کړی دي دا قومونه کافران الله چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د وجه ټول الله نه تبا کړی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته الله عجیب معجزې ورکړي هر څنګه چې قوت والا انسان وي کدی او د شي د او د سماتی خوب سره او د سماتی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هغه شخصیت چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په خوب باندې او د سماتی ده وجه علماء څه ذکر کوي چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په خوب باندې ولې او د سماتی ده علماء دا وجه ذکر کوي منګ او تاسو چې ود شو لکه سردګي چې سترګم پټي وي خوب کی وي اومدارنګي زمنګ او تاسو زړونه مودوي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام با پستر ګوانه اودو او زړه د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام با وی خو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تعالی عجیب خصوصیات ورکړي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هغه شخصیتو د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په باره کې راځي احادیث مبارکو کې اومدارنګي مولانا روم رحمت الله علیه په مسنوی شریف کې بیان کړي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د کجوري ډاټ تبا تکه به کولا خطبه به ویلې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا یو کس منبر جوړ کړ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د جمعې خطبه په منبر باندې کولا حدیث مبارک کی راضی مولانا روم رحمت اللہ علیہ اشعار کی بیان کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې منبر باندې خطبه ویلا حدیث مبارک کی راضی هغه اوچ ډډ د کجوري پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په ځای چڑھاش پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی کجوري ډاکټا غاړه ورکړي ورته چې ولې جاړي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته وایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې منبر نو زما په غیږ باندې او چې کله منبر پیدا شو زمانه جدا شي تا پسې جاړي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تعالی وایي جبرئیل علیہ السلام ته چې دا ونه کوم ځای کې شي کېدل غواړي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی ولې ته وایي چې تاسو غواړئ دنیا کې شنه کېدل غواړئ که جنت کې شنه کېدل غواړئ هغه ونه وایي چې زه په جنت کې شنه کېدل غواړم
مارسا چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سید الانبیاء، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام امام الانبیاء. هم دی وجه علماء دا وایي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په ربیع الاول کې ولې پیدا شو. علماء دا وایي د دنیا موسم، د جنت موسم، د قیامت موسم. علماء دا وایي چې د دنیا موسمونه بدلیږي را بدلیږي، کله ګرمي شي، کله یخني شي، کله سپرلی شي، کله خزان شي. د جنت موسم هغه یو موسم دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هر انسان په هر موسم کې پیدا کیږي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په موسم د ربیع الاول کې سپرلی کې پیدا کیږي. وجه علماء دا ذکر کوي د جنت موسم. علماء دا وایي سحر منزل بعد تنور خطو پورې بعد دا د جنت موسمي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د جنت په موسم کې پیدا شوی. علماء دا وایي پیغمبر علیه السلام په یخنۍ کې ولې پیدا نشو. علماء دا وایي پیغمبر علیه السلام ګرمۍ کې ولې پیدا نشو. علماء دا وایي چې خزان کې ولې پیدا نشو. او بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په سپرلی میاشت کې پیدا کیږي. علماء دا وایي موسی علیہ الصلوۃ والسلام قانون شریعت، عیسی علیہ الصلوۃ والسلام قانون شریعت. بعض شریعتنا هغه کې افراط، بعض کې تفرید. صراط مستقیم دا د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام شریعت دا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پیدائش دا دلالت په دې باندې کوي چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کوم معتدل، کوم جنتی موسم کې پیدا شوی. د شریعت به هم معتدل شریعت وي. بیا علماء نقطه وایي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ربیع الاول کې پیدا کیږي. وجه علماء دا ذکر کوي ګرمۍ کې نه پیدا کیږي، په ګرمۍ کې خلک تنګي. یخنۍ کې نه پیدا کیږي، په یخنۍ کې خلک تنګي. ګرمۍ کې خلک ځان له لباس لري کوي، ځان له جامه لري کوي، ځان مطلب چې څوک بدن د ګرمایش او نقصان هغه کې لري کوي. او په یخنۍ کې یخنۍ د وجه نه ځان باندې بلستر شي، ځان ته ګرمي پیدا کوي. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې موسم کې پیدا شو. دا سپرلی موسم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پیدایش دا دې نقطې ته اشاره کیږي چې کوم بوجونه، کوم تکلیفونه مخکینی امتونو باندې وو هغه په دې امت باندې جناب موسی علیہ الصلوۃ والسلام شریعت داسو چې هغه به کومه جامه کپڑا ګنده شو هغه به کټ کوله. د موسی علیہ الصلوۃ والسلام شریعت داو چې هغه به بغیر د جمعه نماز نه کیده. موسی علیہ الصلوۃ والسلام شریعت داو چې هغه به غنایم صدقات خورل نه اب اور را کوزیده سوزیده با. مخکینی امتونو شریعت داو چې چا به ګناه وکړه هغه ته په ور باندې لیکل کېدل. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام امت ته خیرات غنیمت خورل هغه جائز شو. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام امت ته کوم لباس ګاندې شو په وینځلو سبا کیږي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام امت لکه څنګه جمعات کې بلکې پیغمبر علیہ السلام فرمایي ټول دنیا ټول اسمت الله تعالی مال پر جمعات ګرځولې.